خلک سره مزدوري کوه سبا من بهش ډاکټرې ته به ماشوم مزدیگر نیسو به خلکو چې دا چکلې ته لوړله تا به من لوړله به مزدیگر و موږ په ټین روغلله ځکه چې میش سالېرل بودی بودی مخرجه نه کېږي ونیره مې سیګال ته پلور کړ مې بدي کړی د هغه من غواړي بل څه کبه داسې نشته دي چې میش ته شاعر ودی ور وصل کو بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. قدرمنه مو په سټ باندې تاسو وینئ دا یو ډېر غټ تیت ونه دو او ماشاءالله ډېره درنه سیره یې کړې دو دا د کیر چې د کیم کیر شزوی لوړی د تقریبا نیمو نیم سهن یې په سیره باندې نیوله ده او دغه سیره او دغه ونه دغه نه موته داسې یوه تشبیه ارمخې ته شله چې لکه یو پلور وي او هغې په لوند باندې خپل الودینه وخت تېروي به هغې ته د تکلیفات یې پته نه لګي لکه زه داسې چې په دغه تیت په سیره لونده ویلوړ یم موته د میره د تپش پته نه لګېږي حالانکې میره تپش شته ده خو موته یې پته نه لګي کیمرامین ته یې پته لګي او به هر حال چې بیا کله میږ دغه سیره مونه درې شي که نه باز به مو باندې هر قسم بود یارسي باروم یارسي میر یارسي موته هر قسم تکلیف رسېږي دغه رنګې زه راغلی نن یو کیر ته چې په دغه کیر شی د پلور هغه سیره نشته ده د خاوند هغه سیره نشته ده او د دې باندې هر قسم د حالت هغه سختی بود باروم میر غرمه سوړه د حالت وله هغه په لګېږي او دې برداشت کوي او تېروي حتی چې دومره برداشت نه خبره ووتله چې دې مو سره رابطه وکړله دغه د دې د دغه کیر چې کوم کافیلو نقیب الرحمن مرحوم یې نوم و هغه د ډیت سرټیفیکیټ ده دا دوه یې بچیون دي هغې نه علاوه یو لیرو ځای نه را دي دا یې کونډه ده او هغه چیرې مدرسه شه دي شپه او ورځ هغسې وي به هر حال ښه خیره که ایس هو یا زه خو دا 2014 شمه چې سړی مړ ده به مې په کیر شه کپړې وکارې خرڅولې به مې وویل چې منې پښتنې حال کې هیر لیدې ویډیو ته شی مه کوه ونې زه ډېره مجبوره شوم ډېره خط ته ورسېدلو به مو وویل چې د سره رابطه وکړه زه خو نېره بلکل ډېر خاطر بتله مې دا خندا کوچېده به خلک ویل چې دی په پوزه اچوله ده ویډیو به کوي به پیسې ورته وشي خو هغه پټویري ته ویې کله مې یو طرف ته خندا کوو به هغه دغسې ویړکي پر چګېدلو شای شکای ورنه وړلو میش په کیر شه ختې وکارې خرڅوي دا ځای مې ډېر وړیکس کو داسې زده ناین ته مې رسوو دا وړیکې لیر مې دی 3 میاشتې پوتې وه دا په 3 شېدو وایي هغه هېڅ داسې کوي چې دا 3 څلورم ځل ده چې میش که راغلی نه راشي په خندق میش په کټې شه سملي نه مې شمسي شته نه مې بیټري شته دی به په ګرمي شه په دیپ شه سملي مې دا ویړکې بیماران شي په الټي شي به ولامبو کله نه به بیا ولامبو به میش په داسې وکړو چې په کټه شه مې غور وکړو به پوس په کټې په چاچ سملي د ګرمۍ نه به دا 2-3 ورته چې غلی نه راشي به مې یې سپنې کټینۍ په 3 زره روپۍ مې کړه او خلک یې سره مزدوري کوه سبا من بهش ډاکټرې ته به ماشوم مزدیگر نیسو به خلکو چې دا چکلې ته لوړله تا به من لوړله به مزدیگر و موږ په ټین روغلله ځکه چې میش سالېرل بودی بودی مخرجه نه کېږي ونیره مې سیګال ته پلور کړ مې بدي کړی د هغه من غواړي بل څه کبه داسې نشته دي چې میش ته شاعر ور وصل کو به دا یه کات دو کاتینا نه یو د یس پنی یقته وینځلې تولر نه یو دا زې مې وزاوای سمې ته خاصه کړه په لوانډي شه مې خرو کو ته یې شواله وانډي یې ولا ګیس ول ډېراور ماشين وای دې مې شوا غیا هر نه یو به دا 2-3 ځل ده به بل ورځ بیا راغلی به بیا سامان نه یو خورېره داسې مې سره څه شی وکړو مې چاته پریود وکړو مې څه کرتا او چې غلی نه راغل 2-3 ګنټې مې په تالی تېرې کړلې دومره مې شو خباشلي ته تم بیرته کولی دا ګارګا ونډون وینه دغه په مې پروا وکړله نه مې بل چا په مې پروا وکړله ونیره مې دا خندق دې زونه زمون ده زه به په داسې په کټې شه په دا ګرمۍ شه زمونږ په ژمي شه خو څه ګزاره وشي او مو دا کیر پرې نږدې په دا کیر شه مې نکوله تېر کړل مو چې دا ویړکي مې چې بې زیانه شي او خفا نه شي یا ته سړی کوې یا ته شی کوې مو وویل چې زغار نمون پر خط کېدای شي خو دې په سان مو ته ټایم تېرو خلک مې په ارام نه پرېږدي په خپل کیر شه په خپل ټیکالي پېرې پول یا پرایویټ ځو ته کو کیر شه وکارې زه خرڅاو هر قسم شی خرڅای سیدي وکارې دا وکارې به چې میشته سه شایان کرو باوجود میش نغله کوي ورېره به میش څه وکړو نېره
په دنه مې څه وکړو مې په کیر شه بور ته د ویړ کې دغه ګاونډونې کراوله شو چې تاسو یې ولوم بیا په بوتل یې شه موته یې براوړي به پازر یې سکور وکړو او په میشته کلی شوی که به میش نه څه وکړو ورېره به ځینې را مجبوره شول ډېره بس رغد والا د خیر وکړو دغه خندق نه یک طرف ته شي دي و چې یا د کیر پرېږدو څه خو مې مجبوري یې پرېږدو یا به خیر کاره څه یا نه کیر به ولې پرې کیر دی خپل ده کیر مې خپل ده دغه داسې واورېده چې ما کنله مې موزیکا یادو دغه ترې تر برې ته مې وویل وار مې په دوبای دی خته مې وویل چې تیر نه واخله د مزار مری خونده چې په درېیم پلوس ته پیسې واخله شعر دوام یې مو ته یې روکوم چې مو د خندق په سام شي دا یې نه دا یې نه وقلي نه بل ته روکوي د موزیکا به دې مره سره زرقون دي چې سکور مجبور شي چې دغه ویډ کې ته زنو وي دغه وتیم انجام وي هیڅ خو رزق تر وصلاو بس نه لا داسې وخت نه راولي چې ته نو ان شاء الله چې شاید د دې ایک طرف ته تشه دي د خندق نه ایک طرف ته بوغدا زه په دا کاټ ورچک شو شه په دغه کاټ باندې دای نه یو طرف ته شه دغه بوغدا او دغه خندق دمرا غونچای مې خالی مالی مولا چې سمرا دو چې دی وی چغله او بهرحال اونچایی دمرا نه دو پولیس کې کات بودی چګوي ادا غاسه پراړې دای شي او بهرحال شا نه رسول غوړې ته فرق نه اورېده په به میش نه رسو کو نه مجبور شله سرنګې سنوم د دای ته مروه دا وشتون د چې د مو وا ها هر سره بدلوي وشتون تو ته نه ویلې اما کا د امر کنجوسی خو نه شاکنه موترو کوي دا مول وې تو شي مول نه دی رغه ها شا قدرمنه دی دغه مختصر حالت تو سه اورویدل او په مختصر الفاظ شه هغه خبره بانش لې چې هغه د کولې کیم تکلیفات دي او د تقریبا د 7-8-9 سال چې کیم تکلیفات دي هغه د تقریبا په 2.5 منټه شه تربان کړل او هر قسم تکلیف بیان ک به هر حال زه خو اول د خپل معاشره ته او د خپل سوسایټي ته په فکر یم چې لکه یو کاسته زه په 4 نشو ورتلای به مو داسې کور دا چې یاره د پیر زه رنج تړنه او کونګه په شغوایا یا په غیرینه ورکاو چې دا مطلب د پداټه موزیا چې وتل یې په توم نه بعد لګیږي باز به خو دمره تکړه شي چې کیر ته اتر راسي په خروق بیا کیر ته اتر راسي او چې کیر ته نشي راسوي سې بزوین چې سوي نه را ناورېره په داسې رانس بیماري هسي چې تو یې کیر وي و تو خپل کیر ته څرنګه دو دینه ته شایق کوي دغه لري ته مې خالي دا خطه کړی وي دا قبل چاوتا کړی وي او دا زمون سړي دا زده پردي په خطر سره په داسې رانس بیماري هسي اورېره شپه مل مرجنسي هسي دا غاسه دا ویډ کې خراب شي مخ څخه ډېر وړي کې دغه ناسو ته چک کړه دغه پینځه ساید اپریشن مې وکړ بابي وی چې پیوا بچاو سي په دوی بچاو سي به ورته چې زیاله او به دې سمړکو موقع الودی نه دی که زه خندنی وه خو ما ویل اوس سړی کړی وه دی مې په میدان پرېښی وه خو زه ووایي چې نه چې دی ستر چې دی دا پرړه شوی نو چې یاره یې میږ مېر به به مې پلار مونږ مېر په میږ داسې به وکړلو نه بس انشاءالله چې تو چې کوم خپل واس توفیق ته هغه خو ته لګیا یې کوې او په دا نه بعد به یا کوې او کړه د یاده او بس زه دغه خپل خلک سوچ تلش کې په فکر یم چې اخر د همیش سوچ وکي ما را داسې وي حالانکه په هر کلی شه درې سالر سکولونه جوړ شل ښځې الګوشي جوړ شل سړیونه الګوشي جوړ شل مدرسې دمره ډېرې شلې د ښځینه وله خاص کر چې په کلی شه په یوه ګلي چې ته ننوځې په هغه ګلي شه 2-3 مدرسې په یوه ګلي شوي او مطلب دا چې هغې باوجود بیا داسې نمونه حالات او داسې نمونه سوچ داسې نمونه غلیظ سوچ چې د میش په معاشره شي هغه ورځ په ورځ زیاتېږي او کمیږي نه به زه وایم چې دغه د میش دا چې کوم د درس او د تدریس کومې ادارې دي دغه ته په چار دو چې په دغه معاشره شي خپل یو کردار ادا کو خالی په سبق ویلې باندې یا په کتاب ویلې باندې تربیت نه کېږي دا تربیت چې دغه یو پریکټیکل شی ده چې سړی ته وروشل شي چې یاره دغه خبره په چار دو دا نه دو په چاره نو به هر حال بس هغې نه علاوه د امداد اپیل کوي ایز یوزول
تا ته لوړ شه چې داسې ته پر شې تېره نه کې چې دی دې په کېټې شې سامان دی نه یاوې شاوي خال کې تروشه چې ویې ګوري ګله تروشه بس تک شه نه دا ځای دی دا روشي تروشه ګلي کیمه دغه کېټه ده د کمره ده شه دغه ننه ایوادو بار یې ورینه دوادي او ننه ایوادو شدا یې تو سه کمره ده به په داسې چیرې کټینه مټینه ته شي سملی یې پڅ شي بیا دغه څه په باندې کاټه باندې بار نه درنه کیده شا بار یې اشته صحیح دوه کټینه بار دی او یو دا صحیح او دغه مې پوسټال یار کړی دی صحیح بس الله دا سوکا کو